وَاتْلُ عَلَيْهِمْ تو اولولا اے پاک حبیبہ علیہم پدوی باندے یا پا اہل کتابو باندی یا پا خپل طول امت باندی اولولا نبأ بنی آدم بالحق خبر د دو زامنو د آدم علیہ السلام بالحق پا حق سر نو دی آیاتون مبارکو کی اللہ پاک جل شانہ نبی علیہ السلام دا حکم گئی چیتو پا دی اخپل امتیانو باندی یا پا اہل کتابو باندی دا حضرت آدم علیہ السلام دا دو زامنو دا قابیل او دا حابیل آغا کسا چکم دی تا ذکر کا نو قرآن مجید دا کسو کتاب نہ دی چی دی کی فرضی کسی ذکر کری دی بلکہ پا کسا کی چکم زید عبرت وی نو التکی اللہ پاک جل شانہ دا اغی کسی یا و ٹکڑا ذکر کری قرآن مجید کے طول کسا سوا دا حضرت یوسف علیہ السلام دا کسی نا چی دا غنڈا چکم دی پا یو زیبان دی دا نور قرآن مجید کی سمر واقعات سمر کسی ذکر دی نو لگی لگی ٹکڑے اللہ پاک ذکر کری دی بعضی مخ کے ٹکڑے رست ٹکڑے مخ کی ذکر کری دی کسی او بعضی زینوں کے چکم دی اگر رست ٹکڑے مخ کی ذکر کری دی نو مراد دا کسی ذکر کول ندی مراد پا دا کسی کی دا عبرت زینوں دی چی انسانان دا دین عبرت والی نو دل تکیم اللہ پاک جل شانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمائی چی تدوی تا حضرت آدم علیہ السلام کسی چکم دے ذکر تو استموی چی قرآن دا کسو کتاب ندی قرآن دا عبرت کتاب دی چی پا کم زی کہ اللہ پاک جل شانہ عبرت پا چکم دی اخوی او دا انسانانو پویا کول تے و انسانان دی پویا کی گی انسانان دی عبرت علی نو آغا زیونو پا کہ اللہ پاک ذکر کری لگا دینا مخ دا اہل کتابو ذکر تیر شجاغیبی چی نحن ابناء اللہ و احباؤ مونگ دا اللہ پاک زامن ولا یعزو باللہ مونگ دا اللہ پاک محبوبان او مونگ با جہنم تنزو ذکر جی مونگ محبوبان یو الا ایام معدودا مگر دا لکو روزو دا پارا با جہنم تزو دل دا اللہ پاک ذکر گئی چی کو دیر لوی نسبت وی خوچی تاکی پا خپل سنوی کنا نو دا لوی نسبت تا نشی بچ کولی دا آدم علیہ السلام پیغمبر دی خوچی کم زوی گناہ کر دا آغا تبا اللہ پاک سزا ورگی قتلے کردے دی چی کم ثواب کردے دی صبرے کردے دی آغا تبا اللہ پاک ثواب ورگی بلکہ سمر قتلونو چی پا مختص مکہ باندی کی گی دا آغا طول گناہ با چکم دی قابل تا ملاوی اور سمر خلق چی صبر گئی او دے صبر نکار اخلی نو دے چی سمر ثوابونا ملاوی گی نو آغا با حابل تا ملاوی نو دل دا اللہ دا ذکر گئی چی دا آدم علیہ السلام گوند جلیل القدر پیغمبر چی دا دنیا بنیاد داغنا کی خودلے شوی دی دا انسانیت بنیاد داغنا کی خودلے شوی دی دا اغزونا فرمانی اگڑا او دا وقت شریعت مطابق کی عمل انکو اللہ خفا کنو اللہ بے جہنم تبوزی اللہ بول سزا ورکی نو بنی اسرائیل تویل کو تاسو دا پیغمبرانو اولاد یہ نو تاسو بخبر سعو کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نلوی شخصیت پا دنیا کی نشتر دا اخبر سقطر دی او نبی علیہ السلام غواریم دا چی جنت تلرشی ابو طالب سے خدا اللہ پا ہر یوکار کی اخبر حکمتو نبی چی پا اخبر آغا سعون اقلل پر رسول اللہ مبارک باندی ایمان را نوڑو دا جہنم خشاک اللہ اگرزو نو نسبت پکار راضی دا نا چی نسبت بے پیدے دی پکار راضی اور ترکمی پور چی انسان کی پخپلم سے صلاحیت دی یو کمناوی چی پخپل خیسته نوی سو کسی کی پخیسته مور او پلار ناوی پخپل خیسته ندنو دا کو دیر بوجی زما پلار خیسته دی او زما مور خیسته دنو گی دی نو زان لبی استا خاون نا استا خیست پکار دی نو دک کشان دی انسان لخپل عمل پکار دی دا نه زما باباگانو دا کړلی زما نیکونو دا کړلی غي کړی دی خپل وخت کې تعالی پکار دی تو کا چې تم دغه په لار باندې لړشي نو دی کې الله پاک جل شانه دغه کیسه پکې ذکر کوي چې بنی اسرائیل ته پکې دا عبرت حاصل شي چې تاسو ټیک ته انبیاء او اولاد یې خو تاسو له خپل سکول پکار دي